जी बताइए मौलाना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। ما يقرأ من كثرة السؤال والاعتصام بالكتاب والسنة خبره. نريد تفوتون مكة ولا نبي السلام اعتصام بالسنة كم شيء واضح تفوز بك مكة بس اور كم شيء خبيبي نبالغ تفوز كل شيء. لكن امام ترمذي بخاري كثرت تفضل مطلق السؤال ممنوع له پیغمبر पे तंगीज और तकल्लुफ दा कसी कम फायदा न दिए कि तकल्लुफ मत कवा सवालत न कवा ला तसलुन शay'an तदलकुम नसुकुम शबते आयशा बदल कबल इस्राइल का मुطلق इख्वा अला लवल बकार ومقيدة ومطلق إخوة حرام وعلى له المقيدة بعد عليه شابته قال حسنا قال أعطانا قال حسنا غير قال حسنا مستمر قال حسنا بعد الحسنا من سعيد هذا الكتاب من الجلال الرحمن أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول حديثا في هذه الحديث وصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في ليلة حتى ترى عليه ناس وقالوا ليلة وصلوا أنه قد نام فجلسهم نحب لا وتروا لك خداكم في موزة رسول الله مبارك كل ولي تكليف كيف تعمق ولی کوي پر عبادت کې تب دې مثلا هزار رسول الله صلی الله علیه وسلم حق عاشق علی صلی الله علیه وسلم علی معروف به مثلا ورحمت به ورود بین افضل صلاه المال في بيته الى صلاه مكتوبه وفي قال عليه الصلاه والسلام على حديث عن مسلم عمر بن ابي هريره عن ابي هريره عن شعيب رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في شاء يا ولما أكثر عليه مثلا قال الله قال تقول فقال رجل فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي قال أبو عبد الله فقال فقال يا رسول الله النبي فقال يوسف قال فهو شيبة وذي فائدة سرد التفوز الولد للفراش شابته فلما رأى عمر بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله وفي حديث موسى قال حدثنا محمد قال حدثنا مالك عن وائل كان المدير بن شعبة رضي الله عنه قال لو معه الى المدير يكتب الي ما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من فتلوي من النبي الله صلى الله عليه وسلم يقول في كل صلاه لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير الله لا اله الا الله ولا يكون من جد من الجد وتتوي من كان مع كده مناسبه غير خبري كثرة السؤال لمناسبة إسراف ساعة المال وكان ينهى مسلم عن وارد بلاد منع سوي مور لا لقب الحق نوركه ها قال عبد الله تعالى يقولون منامي بالدليل حرام كم شيء ده مناسب بل ورثون منكه يمنعون الماعون او ها كم شيء ده حرامي بل نغوار يا سؤال के ها قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا عمرو بن عبد بن عباس رضي الله عنه قال قال عمر قال من عن تكلف چې بيزایا یو شی پدان بار کول دا وسنه بار شی پدان بار کول مستحب لدرجه د فرض او د واجب ور کول چې بده قال حضرت عبد الله تعالی شاید ان دې هغه الله تعالی محمود پر حکم رضا الله تعالی مشری کلام نه مالک رضی الله تعالی عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال جاء نزال بشرط صلى الله عليه وسلم على من وسلم بين أبي أمور الميدان فقال من أحب يسأل عن شيء فليسأل عنه ولا يسأل عن شيء إلا أخبرت به قالوا في مكان هذا قال أنت تنصر البكاء ورسول رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول له قال أنت فقال لي رجل فقال لي رجل يا رسول الله قال النار اليوم الذي فات تصل هذه خبرون فقال النبي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أنت لا يقول النبي صلى الله عليه وسلم قال عمر على الصديق قال رسول الله رضى بالإسلام في صلى الله عليه وسلم قال حدث رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عمر ذلك ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم أولى ولا يستجيب لا قطع حديث عليه الجنة والنار عارفا يقول بهذا الخير وعلى الخير ولم أرك يمشي في الخير والشر وبه الحديث محمود بن عبد الرحيم أولى أسأل قبل نصك أولا ثم قال أولا لومبه خبره وکړه او که اولا شي کنه نو پورا دغه پکې روبات تعین پکې کې یعنی هذه الكلمه اولى بالاتباع وقديشا الكلمه الاولى فضمير حمزه سره
Maka dikala Abu Bakar mengatakan hal ini ayat الذين أنزلنا أشياء تذكر سبحانه يبين لهم سبحانه كلام فشلاه قال حدثنا والله عن عبد الرحمن بن أبي بكر قال حدثنا سلمان بن أبي الرحمن يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم هذا لما أردت الشيخ وما خلق الله وبه قال حدثنا رسول الله ده ده شركيه قياس خالق ومخلوق بنك ها قال حدثنا حاجة بن سعيد بن إبراهيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم حسن الملك وهو يتوكل على عقيل فقال لنا اليهودي فقال له مسألوه عن يقول فقال له لا تسألوه لا يسمع لا يسمع ما تسألونه فقام إليه فقال يا الرسول صلى الله عليه وسلم أحسن عن يقول فقال ساعة تشهد وقالت منها إليه ضرورت سره چې د روح په تاسو ته مکلف نه او نه دستا په ذهن کې د دې مفهوم راځي شي د دې د ادراک علم ستاسو نشته باویل من عالم امر عالم امر سره تعلق دی یا امر من امر الذي ها فأولئك الحسنة والنعيم والنعيم والحسنة والجنة والبلاد الجنة من عمر رجل الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم من ذلك فتحضرنا خواتيم من أخواتيم من ذلك فقال النبي صلى الله عليه وسلم إني تخلص قال من ذلك فأنزل الله عليه إلا كان تمام تعلق دې جوړوالي مکو ډیر با د شي هغه تعمق پکې مکوا تعمق څه ویل کېږي جوړواله یو شي انتها ته رسیدل ضرورت سره دې خبره او تنازع د پیغمبر دی او بل سره او غلو فی الدین دا تعمق شو او بدع لقول یا الكتاب لا تغلو فی دینکم دا تعمق شو دې غلو کې رهبانیت می اختیار وا مخکور ډیر سيزونه په ځان باندې ما حرام وا چا به دې ډیر نوافل ټول شپه عبادت تاکل تا او غلو فی الدین دا دقه دا تعمق شو چې پروژه نه ضرورت لري وشابه غلو فی الدین شو ها انکار په قوبل کلمنکر زورنه ورکولها قال حدثنا علي قال حدثنا مشتاق حدثنا ابراهيم بن قال حدثنا علي قال حدثنا علي رجل قال عن النبي بن عجل لقطتم منبرها فإن المعلق الزمر والله ما عجل من كتاب يأتي وإلى كتاب الله وما في هذه الشريف لما شرعات الله فيه أسلام به ويتأتيها المدينة محرم من عين إلى جبل عير من جبل الثور ثور په مکه کې دی او مدینه کې دی ها دغه مناسبت د باب شو البدع ها لا اله الا الله اسماعيل لا يقول استغفر الله وإذا فيه المسلمين واحد من الله على محمد صلى الله عليه وسلم عليه ولا يقول اسماعيل لا يقول عن جل من استغفر الله وإذا فيه ولا قوم بذلك وعليه عليه لا يقول اسماعيل لا يقول عن استغفر الله او دا مدینه تخصیص دا د دې لپاره نه تخصیص کې احترازي دی क्योंकि मदीना दारुल सुन्नत से तो बिदअत अर्जे गुनाह दल ज़ियादा गुनाह दा हां तरखद की रुचि ता को तलब नहीं इबादत तशबीह का वक़म का नो बाद कौम दा रुखसत नज़र नो साथ हां दा तअम्मुक और गुलू फी दीन दा हां وقال أبو بكر وعمر ها لما قدم على النبي صلى الله عليه وسلم وبالتالي أشار حول إلى الحديث عن النبي عبد المشاهد الجامع وأشار أمر بعد يديه فقال ابن عمر حديثنا على الخلاف فقال ما الخلاف هذا ورسول من لا والتناظر بغمر فمخي وبالترى جرجل قول دي مناسبة سباق ونزلت يا أيها الذين آمنوا فأصابوا كما صلى النبي ولا تجعلوا له بقول كذلك عن النظام أن تأخذ أعمال ما قد تشعر في الذين يموتون أشار إلى رسول الله الذين تحت الله قلوبهم التقوى عليهم ولهم مغفرة وأجر عظيم وقال يا ولد فقال الرجال مكان عمر قال ولم يذكر ذلك عن أبيه أن يتنظر من أحد عن النبي صلى الله عليه وسلم يحدث حدث ذات السراج. وقت خبر پوری رکھا رازدارے روح کی بھی جسوں کی خبر ہوندی ہاں عن ابيه یعنی ابن زبیر فلار خو نه ابو بکر د مور فلار دی د مور فلار کوم خلق مجازن ابوي ها قال حدثني مالك عن هشام اره تاسو ته تاسو کو چې دی وی ها رضي الله عنه ومن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال
عايز تقول يا إلى بعض إلى أن في مكان ثلاثين عندنا الأولاد ومن عمر والرجال مكان وجود وجود مكان فلذلك الناس قال عايز قل حتى قل إن بعض إلى أن في مكان ثلاثين عندنا الأولاد ومن عمر والرجال الناس فقال عنه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا منازعة يومنا شبتي في غمر خبرنا أوريد النار فقد حتى يعيش العقوب يوسف ومن جهة الذي قال عنه تعالى قال عنه قال له محمد إلى حسن بن علي قال عليك رجل وسمع عليه رجل فيقتل وتكون قومي تنجي إلى عالم رسول الله صلى الله عليه وسلم سألوه وبيان النبي صلى الله عليه وسلم فشل وعلم فرجع ده مناسبة سبب يوم مثلا ني في خص ضرورت چې کې تعلقات یو تاسو نه کې النبي صلى الله عليه وسلم بيان مسألة قال أخبرت والله حاجة النبي صلى الله عليه وسلم وقال أنزل الله سبحانه وتعالى فقال فنزل الله في القرآن فدعاهم فقدر كلاما وقال أخبرت عليها إلى رسول الله أن تفهم فالفائر استاذ عاصم تقول لنا ولم يأمر النبي صلى الله عليه وسلم بقراءة وترتيب إلى عين فقال النبي صلى الله عليه وسلم ولذلك أنا تدخل فلسطين أسانا كريم دلتا عاصم دي تقوس كور كده هو امير دي ويجي بخبر دي نزكة تنسبت كيجي هو امير تولي كيجي اغا خدي بدنامه كريدا اصل دواقع هذا دي او علال وي كده بكي مبتلا شما اغا دي هو امير سفر خبر اغا كريوا كي كما قولي بقبل خذا سوكو نزل بطولة نيكوا ويدي وجه نفتي مبتلا شو نفرقه بخبر نو د هلال چې وایي چې زه مبتلا شم په دې وجه چې هغه د اوامر سکر دی لوري هر کا شو کنه په جنجال وروي دا اوامر ته اصل مسله پیدا ده عاصم مرسل دی لګل شوی دی دا لو هذا الكلام إلى أن تروح جميعا أعلى غير الذين هذا الكلام يجري على مكان المسؤول وبما عن عبد الله بن سلام الذي صار عن كثير عن الإشارة على ما يسمعه في التسليم وكان أحمد بن من البغدادي في ذلك فدخل على مالك بن سلام وقال فلم أحد على ما عن الدنيا فقال عن عبد الرحمن الزبير والشعبي يستأذنون فقال ودخلوا مثلا وجلسوا فقال عن النبي عليه الصلاة والسلام قال لما قال العبد المؤمنين عن السير شاب جرى قال عمر بن محمد قال الحمد لله كان رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا ما يشهد في هذا الخير قال لما الله على رسوله فجينا فماذا عليه خير الرجال لا يسال يصلي الغسل ولا يشاء والله على كل شيء قدير فكان هذه خاصه برسول الله صلى الله عليه وسلم والله حتى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد أقاموها وقد عزيز حتى وسنع هذا المال وكان النبي صلى الله عليه وسلم على آله وسلم من هذا المال ويأخذ ما وجد أجر من أعمال الله وعمل النبي صلى الله عليه وسلم حياته ويشكر الله تعالى ذلك قال نعم وقال عليك عباس يشهد الله تعالى ما ذلك قال نعم صلى الله عليه وسلم قال رسول الله على وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له من عقلته من عقلته يا رسول الله صلى الله عليه وسلم المناسبة هو كل ذكر إذا دي بميت كيف سلوكا او د جګړو نه اخلاص کا جګړه مناسب نه ده شابه بابا علي بابا كمان انا ورث فيها دا الله يا محمد فيها ذلك بابا صلى الحمد والله وقد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد كان أبينا وجه مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وبلغ ما على كلمة واحدة محمد مجموعة من كثر من السنة من ذلك وكان هذا يستشير إلى في منازلها نقول إن شئت من قام عليه وعندنا تعليم عن الله إن كما ولكن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وبما أعلم البصر بما أعلم فيه من الاتهام وليسها وإلا هذا الكلام يا فقط ما يسمع إلينا بذلك فدفع إليكم وبذلك بالله أن تدفع إليكم بذلك قال نعم عبد عليكم عباس فقال اشكركم بالله ان تقام عليكم بذلك قال نعم فبدل ذلك فلما ذلك هو الذي تقسم ولا تلعب فيها فلا خير ذلك حتى رسول الله فإن عجزتم عنها فقد أراها إلي فإني أتيت معها لكن من أرى محدثا أراه علما النبي صلى الله عليه وسلم وبما عند رسول إسرائيل أعلم عبد الله بن عبد على مسلم لآدم جل وعلا وحرم رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نعم بين لا إله إلا الله يكون شجرا من أحد وعلينا عبد الله ولا تنسى سبحانه وتعالى فقال الإنسان أو محدثا تصور قول مثل كده أخذ تعزيز شو يا لا هذا بدعة وترويج في جلسي
دی وجنا نن سبا دا څومره بدعات چې مروج دي سره وجنا مروج دي کوم سره بدعات کوي خلک هغه ډېر تعظیم ورکوي اکرام کوي بل خلکو په نظر کې هغه ډېر سوي وي چې څومره بدعات کوي بس خلک ورپسې روان دي دا به ندی نه هغه چې مضمون ده خلاف د قران او سنت دا یا یو ځای کې قران او سنت هغه پرې دی او استعماله او د قیاس نه مراد هغه قیاس نه دی د علت په ذریعہ دی اخو نبی کریم صلی الله علیه وسلم قیاس کړی دی نو وی دین الله حق لو كان على ابيك دين كنت تصور قولي دين الله حق نو هغه قیاس نه چې کوم دی او علت توجیه مقیسه نه حکم متعدد مقیسه انا دې مراد قیاس مراد دلته کې هغه ګبانونه دي خلاف د شریعت نه خلاف او دا څنګه درې مراد مذموم رېدا چې کوم دی کې نسبیو تر استعماله یا د نس مقابله کې خپل لري استعماله ولا تقف ما ليس لك به علم چې کوم دی کې تاسو سره علم او پوهه نه الکه د قران او سنت پوهه لا ول حاصله تا د جاهل رې ورپسې شاه او به قال حضرت صاحب مدرسه صراحت بن ابن وان قال الرحمن المسلم وقال عن الجنه عن قال حتى على عبد الله بن عمرو رضي الله عنه وتجاوز يقول النبي صلى الله عليه وسلم ان الله لا يحب ان صراط من جزاء ولكن الجماعه مع قبل العلماء يعني دا غدي شابسي تاسو مسلو بکی کی فتوی ورکی پرې سره قرآن جو حال چې پرې فتوا ورکی دا کومه فتوا ده دې دا قرآن او سنت دا څنګه مناسبت شو جاهلان دي ويذلون ويذلون ورپسې شاه حضرت عائشہ رضی الله عنها قال عبد الله تعالی حج قال فقال قوم ان عبد الله فقد فسر في الدين من حديث على كلك دوباره دی ورا انا مسجد متعلق مع حديث في كلام مع حديث النبي صلى الله عليه وسلم عائشہ رضی الله عنها فقال والله لمن حفظ شو بيقول كده عشان مجدود حافظه مخکې ویلو مکه ته ورته یاد شابه دي دا غریدا چې د پیغمبر یا د نصوص خلاف پرېدا ولی نسوي چې یو بل نظام کوي جګړه مکوي او تو کوئی نه علي سے په حق دا امر کېږي تو کوئی معاویہ سے په حق دا امر کېږي دا قتال بین المسلمین جوړی دا رہے ہیں ها خپل راځي وي ما طاقت سره چې امر د صلح لا امر دا ګور د موږ راځي دا چې د صلح ته عمره راغلیو احرامونه تړلې دي نیت کړې دي ساري پروستري او خپل لاله واپس بلو لیکن هغه راځي د پیغمبر دره خلاف ولا سنتو مذموم ده شابتي الله جهاد منتظم کړي دي چې واره دي امن جو کې دا مثال بین المسلمین دي دا نه ځای کی ها او صحابه شهیدان شو لم يكن فيه كتاب ولا سنه ولا ينبغي للفتوى كل ذي بكار ها لا ادري ور عذاب ده سنت سرني اتباع کوا ني ولا قران او سنت ني ولا دي يا لم يجبر پیغمبر نه حتى ينظر عليه الوقت ولم يقل برأي ولا ودرينا مراد سمره کوم سیس کې رہنا دخلني بعض سیس پرې نه معلومي ولا بالقياس نه پیږي په خبره او چې کوم سیس پرې معلوميږي یا ګره پیغمبر مبارک په خبره استعمال کړی دا او رأي پیغمبر بیا ځان له وحیدا ها او ضرور پرې معلومي لا وای يسالونك عن نه معلومي انتظار له وحیدا لیکن له دخل نبتدا روح معنا ته څنګه معلومه پرې سره نو هغه کې پیغمبر مبارک بیا سکوت کړی دی یا د تاسو شوی دی او اذا راشه ان شاء الله نو ویلي ټول دی له یا د عائشه د قذف په صلاح پرې معلومیږي نه ورپسې اشاره او دې ځای نه علی رضی الله عنه د بیا په څنګه کې باندې یو څه مجاهد عبد الله رضی الله عنه او کوم مجاهد رسول الله صلی الله علیه وسلم او ما مشهور حاصل او علیه فلو رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول الله علیه وسلم يا رسول الله وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف أعلم بمال كيف أصنع بمال ما لما أجاب من شيء حتى بدأ من بلادي بعد عليه النبي صلى الله عليه وسلم نزلت هذه قرة أحكام وتدبيرات وكذا نشيلي لا مخالف الله مقرر شبا
ليس برأي ولا تفسير وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا محمد عبد الرحمن بن الأصفهاني عن إسرائيل ذكر عن سعيد رضي الله تعالى عنه قال جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد الرجال بحديث فقال على الناس يوم نحدث فيه معين وعلم الله سمعنا فيه كذا وكذا فكان كذا وكذا فكان فأتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم على محمد وعلى الله فقال أمسكم إلى تقدم بين يدينا ولدها ثلاثة إلى لا إجابة من هذا كما اور نه الله به خبر پرې معلومي کی کتاب اور ته جو اور نه حجاب جوړيږي په چیتنا ورپسې لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق ترشوي لها وهم أهل العلم ما كده امام بخاري رياضة جديدة صوت مراسي عالمان هر وقت الحمد لله يا طائفة علماء تاكلي يغيب أخبر العلم فريق أو غالب بي ولما وصرك اتفاق نوفر كده سیاق سباق در استعمال میں کی یہ دینا مجاہدین مرادی نابینا دیر شوی دی تا حدیث در طویل و مکمل ہاں وبه قال حدثنا عبد الله بن موسى قال عن اسماعيل عن مدرس الشعبة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تكونوا مجاهدين حتى يأتي أمر الله ومجاهدون وبه قال عن اسماعيل عن عمر عن موسى عن هشام قال أخبرني عمر وعن معاوية بن سفيان رضي الله عنه يقول قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ويريد الله بالذي وقت يفقه في الدين وينهى عن الرجل ويقول الله وليس له هذا المستقيم هذا المستقيم وهذا يأتي أمر الله عز وجل وضيف الله معلومة علماء مرادنا أرد سري الله يوصي ده پیغمبر کا دعا رد نشو مدری مصداق ما جوڑے گئے یو بلتر اختلاف ما کوئے ہاں تشیب پیغمبر بردی دعا ولی کولا ورد شد اللہ رسولتنا وعوذ بالله ذکا یہ طرف استیصال دو امت رضی ومن تحت ارجلکم یہ طرف استیصال دو امت رضی اعوذ بکا او یلبسکم شیعان ویذیق بعضکم بعد بعض بیو بخا مخاکم ادھر آخری پکی احوانا ہونے سر چونکہ عذاب خودی مستاقی میں جوڑے گا وقت کی تجرائے مذمتوں کو واسے نستازی انتی او داغین او شبہ ہوزی یو اشتباه وزي نو امام بخاري داغه ازاله کوي چې لکه دین اصل نه چې مطلق قياس تا مذمت ته ذهن راشي بنا هغه جدار او دا جدا ده تشبيه ورکړي یو اصل معلومه یو اصل مبينه سره قد بين الله حكمها يفهم السائل دا یو قياس لغوي ده مصطلح نه ده تمثيل دې ته ویل کېږي ضرب البصل وتویل کېږي والبسيشة وبه قال حدثنا ابن عمر بن عمرو وعن علي بن هشام عن سلمة بن عبد الرحمن بن جبير رضي الله تعالى عنه عن العربي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال إن إلتي ولدت فلا تعبد وهي أنزلت وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم على تمثيل قال نعم قال وما هو دورا داغي مثال اسور كيدا يو أصل مع الأما جمدي ريبل كرا ويهي بهم قال عن عن الأول وقال الذي له من قال وأن ذلك وجاءها قال يا رسول الله ضرب المثل بيان أول ده يوم مثال ده يوم صفت بتحويش أقرب إلى الفهم إلى مطلوبه ها. قال هذا عيسى أولا كلام الزوج الاجتماعي وبه قال حدث مسلم قال حدث وعمر عن الزيد عن الزيد بن جبير عن الأخوات رضي الله تعالى عنهم أن إذا من جاء النبي صلى الله عليه وسلم قال فإني لم تعود فما قال أن تعود عنها قال عن حكي عنها رأيت لو كان على أمي بالبيت رأيت لو كان على أمي بالبيت أن أقول قال قياس مصطلح يدام قياس لغوي ده مصطلحنا لنا مصطلح يبدو تكتا يو حق على الغير ده علت شو الدوار ها او فيصلتك بما انزل الله توها او فيصل بحكمتك ها اقبل ذان بتكلفات نكي او زي مشاورات دخلفاء وسؤال فنظر لبلنا سؤال كوا مشورة كوا محبة واضحة شيئا. وإذا حدث شيئا وعبادة عن إبراهيم وخير عن إسماعيل عن عبد الله رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حدث في سبيل رجل أتاه الله من أكثر وأهل به الحق وأخبر الله من دخل مناسبة الباب شو وإذا حدث محمد صلى الله عليه وسلم وعيد عن هشام عن أبي عن المدير رضي الله عنه قال الله عن الإسلام وهي التي يبلغ في جلكنا ما شو سوبر بعد خذوا ما شو مغرضيان فتلك الجريمة قال أيضا سمعنا النبي صلى الله عليه وسلم شيء تقول على قال ما هو أقول من النبي صلى الله عليه وسلم يقول يقول على عمر قال لما حدث الشيء بمعنى فيها كتب فخرج أو ما الدليل لولا ها
فشكري مشهدا علي أنا من النبي صلى الله عليه وسلم يقول به هو على العوض وإذا بالسنة فيها عوض مديري فقال النبي صلى الله عليه وسلم بس مناسبت تمام واضح حقيقة لذي قرأ عملي على أختي وتفتو لكي لفتوسط رسول الله مبارك ثابت لیکن تحذير دي دا غوي د سننو اتباع مکوي کیږي وخامه پیشن ګوي د خدان ساته ها او قال حدثنا احمد بن يوسف عن سيد بن الله عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم هذا تقول وتقول كلمه جاءت القران جاءت القران لاغي قصتنا لاغي عمان ها لكن ليش او زرا موافق دقه زرا تاویلو هغه کې د خپل مور له علیه راغلي د محمد کې هم درته کېږي ها فمن څوک مناسب دا یې نشي بلکې دا دي ها ولا يعلم الله يهود ونصارى ما تطاوي ثم دعا الى ثلاثه او دا غي څوک در پسې روان دي دا غي وبال بپتا بار کېږي ها قابل دي ها قال سفيان عند اهل الاديان فقد اولا وقال النبي صلى الله عليه وسلم وما اجمع عليه الحرمات في مكه ومدينه ده دي وجه امام مالك سے وہ جدا ہوئی اجماع حجت بل چانا امام وانا صاحب امام بخاري فلا قائم اصلا اجماع طول امه وما كان بها فيها من مشاهد النبي صلى الله عليه وسلم والمهاجرين والانصار المصلى او منبر او قبر مدليل قرض امام بخاري سره اذا اخذ خلق احترام پکار دا هغه خلکو اجتهاد احترام پکار دی ولی ځکه چې هغه ته مواقع د علم موجود هغه زین پچیر چې کم زینو سره د رسول الله مبارک علم تعلق دی شابه دی الله تعالی تکجا فقال احكي لي عن العباس فجاء وقال احكي لي عن العباس فقال عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم بل مدينه صفات شو دومره بهترین مکه دا سنت مکه دا خلق اتباع کوا دین هغه دی نه وته دي سن وګوره اوس هم خلک دا پیش کوي ها اوس خو دین ډیر زیات خور دی دا د هغه زمانه سره متعلق د دین بل دی ونه بغیر د دینونه ورپسې اشاره یا خو دین دا په ته منتقل شو علي چې په ته دا او د دنیا صحابه له منتقل شو څوک شام ته لاړ یعنی مراد ته نه اهل د پیغمبر دی یا صحابه کرام دي ورپسې اشاره كان قال حدثنا الله تعالى عن ابي بكر عن عبد الله بن عبد الله عن دعوه النبي صلى الله عليه وسلم قال تسير كل عبد الرحمن بن عوف قال كان عبد الحميد بن جعفر فقال عبد الرحمن بن نار شهيد ابي بكر اتى رجل قال اعوذ بالحديث تشابه لا تقعد من الموت ويجمع الناس مسلم لحج فقام الذي يسير على وجه فيسير بها او وربه کی او خپل ځای به کې نه تابع یو څه ویلي خلک په بل مطلب وایي ها فاني هذا قدر مدير دغه مناسبت دار سنت ها فتقول فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم يحدث وقال ويحدث وقال ويسير على وجهه فقال والله لا اقول لي في اول مقام اكون بالبريد قال احدث فقال المدينه فقال ان الله تعالى محمد صلى الله عليه وسلم بالحق وعجل عليه كتاب ما كان فيما عجل عليه الرجل قال حدث كما خلق هذا عمل غريبا عن محمد قال كتاب الوليد رضي الله عنه موشقان سور بیخنه دا خور رنگی ها مکان پتسن دا پاج ها لقد رأيت وإلى آخر فيما بين مني ورسول الله صلى الله عليه وسلم إلى حدث عشر نقشين عليه من يجيب الجاوي فيتعرض على نفسه مناسبت دقا ابو هريره محدث زمانه د پیغمبر او مدینه کې پروت دی منبر کې پروت هغه د پروت چې کوم د پیغمبر د دین د خورولو ځای دی چې چاهل تدین زکه علينا بنا خلطوم کنه شابته وبعدين يقولون يبادي يرجو وبين قال حدث رسول الله صلى الله عليه وسلم عن عمل عبد الله عبد مدینی صفات کوي په دې ټول حدیثو کې د منبر ها د پیغمبر د مشاهدو نو د مقصد د امام بخاری اعلان مسلک مالک تري اذا هغه خلکو اجماع اعتبار ورکړه شابه بالکل چې کوم زمانه یاده اقا زمانه کې موږ هم اعتبار ورکړو شابه چې نو ول ته ونه ها
فاعتن على الذي عند ذلك في مسلم فسلم وقد ولم يسمع عذاب إقامة معرفة فجعلت له وجل الأعلام إنه حسن فأمر بذلك. مناسبت داخل پیغمبر عالم کوم دې موږ کړي مبارک زین دي تبریک ذکر کوي دا غزين ثم رجع النبي صلى الله عليه وسلم قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا سفيان عن عبد الله بن دينار عن يقول رجل صلى النبي صلى الله عليه وسلم قال يأتي الله ماشي وهو راكب قال حدثنا ابن اسماعيل قال حدثنا موسى عن شاب عن ابي رضي الله عنه قال عبد الله بن زبير في بقي صفات إجابة كناو فإياك ومزكى وأنشأت عن نبيا وقال عز وجل إلى عشر العقل إلى الذين أنفسنا مع التعبير وقال وذلك قال وما له إلا إلى تسمع قال ولا يعود في عهد أبدا وفيما لا عهد نبي ويجيب سليمان عن عهد الله من ربه من سليمان لا على كان الجزاء على المشاهدة على رسول الله صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اغسل العبد قبل العوالي وشخص وتنزل به تعبير وقود العوالي المصحيان أو ثلاثة ومما حدث عن المزرعة قال حدثنا القاسم وقال عن الجعيلي قال ان سلم يزيد رضي الله عنه يقول كان تعالى عن النبي صلى الله عليه وسلم ومدن ورسول يمسك اليوم وقد فيه وأقل مدينة مدن شابتي قال حدثنا عبد الله بن مسعود قال من كان بذلك الرجال عن مالك رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اللهم بارك عن رجال وبارك عن تعالى وولي على المدينه ولما حدثنا ابراهيم بن قال حدثنا وزار قال حدثنا رسول الله عن قال رجل قال اللهم لا يوم جل النبي صلى الله عليه وسلم برجل قال الى امرني ان اشرح عليه من حيث كل الجلال عند المسجد رب مناسبت جواب سے پیغمبر مشاهد و مدینہ کی آگے ذکر کی ہاں تعالى هذا المال على قال مثل العاد قال رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فقال هذا جو يحبنا ويحبها اللهم إبراهيم حرمنا وإسماعيل وعلى الأرض لا وصار على النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال هذا الابن فجمل وقال هذا القسم قال حدث من العاد عن رضي الله عنه أنه كان رجال بين رجال من بما يلد وبين المقام شاكر وبه قال حدث من عمرو عليه قال حدث عبد الرحمن وحديث قال حدث قال وحديث عبد الرحمن حدث عن مدینه د مشاهدو د پیغمبر مبارک د زینو د یو ځای صفت کوي ورې کوئی څه پکنا او غرض یې څه دی ترغیب ورکړي چې د تخت زینو د خلکو اجماع قبول کړي د اغید مسائل اتباع وکړي ها رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه د پیغمبر چې وی په یو ځای د وی په علامه کې میثاق سنت راځي د الله عبد الله بن عمر رضی الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي فوجد في أمتنا وقال عن أسلام الأسلام الوداع ولكن أنت محمد عن الوداع يعمل في الإسلام وعلى بلاه كانت منطلقة ولكن أنت من الإسلام ولا تعليم والمدين والقاضي رجل على الحجاء عن شبيع الزمراء قال من عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم ولكن عزم ميوان كلام الشعير عن ذكر كلام المسلم يسير قال وقال رجل كلام قديم على رسول الله صلى الله عليه وسلم به وشاكر حسنا في الآخر عن حسنا هشام وحسنا عن هشام تعالى حدث عليه عائشة رضي الله عنها قال كان يومي ورسول الله صلى الله عليه وسلم هذا الجزء فنشرح في مسكين جميعا وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا قال معقل قال حدثنا عبد الأحمد عن أنس رضي الله عنه قال حدث النبي صلى الله عليه وسلم إلى أن قريش في ذلك المسجد المدينة وقال تشهد بن ولا أحياء من الإسلام وبه قال حدثنا قريش قال حدثنا مساودة قال حدثنا قريش عن الكل قال قريب المدينة قال قريش يقول عن ثلاث رضي الله عنه قال يقبل إلى المنزل قال إذا قال عن شهد رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنزل صلى الله عليه وسلم وقال معه فقال سيدنا قال عن الجبر وقال في المنزل وبه قال حدث عن النبي قال حدثنا رسول الله على حي الذي قال حدث يقول قال حدث من عباس قال رضي الله عنه حدث قال حدث من النبي صلى الله عليه وسلم قال أتاني ليلة آتي من ربي وهو في عبدك عن صلي في هذا الوقت المبارك وهو عمرة محدثة وقال هذا إسماعيل عن السلام في حدث النبي قال حدثنا مخبر قال حدثنا سفيان عن الله في ذلك عن عمر رضي الله عنه قال وقت النبي صلى الله عليه وسلم قال بأجل والشهدة لا مواضيع مباركة وذكرت بهذه المدينة قال صحابة النبي صلى الله عليه وسلم وبلغني النبي صلى الله عليه وسلم أن لأهل الجنب يلنا والرجال العراق فقال لم تكن العراق يومئذ وبه قال حدثنا عراق يعني عراق کی مسلمانان کا مبارک نمانا کی ہاں لیکن ذکر عراق بإيدي المسلمين ها والبته جنوب کے ذکر ہونا فضل المیقات ہاں محرم سے مناسبت دبا رسول اللہ مبارک دین ہاں حذیفہ بعقیق یو حصہ وادي عقیق سے مبارک از مقبل ہاں دا مضبوطه خبره مخکې ما ویلو قصه سیاسي
یا علیہ السلام شارع دی که مبین د شرع دی یا چې امام بخاری اعلان دی تر چې مبین دی شارع نه دی لکه الله باندې کوي د خپل راینا ليس لك من الامر شيء خپل راینا باندې کوي چې ته خیره کې ستاره نه لا مکوا ورپسې شارع وی ولې به باندې کاو محمد بن محمد صلى الله عليه وسلم الذين كانوا يعلمون عن الله رضي الله عنه يقول في صلاة الفجر العارف أن يأتي قال الله أمر الحمد لله ثم قال اللهم العافية والسلام على الله لا تكره الشيء أو يتوب عليهم ويعذبهم ويشهد عليهم الله قوله وذلك كما غرض څه خبرې دي پنځه کې جګړه مکه وته خبري حکم تیر شوی او آیات تیر شوی دي کنه څنګه ولا تنازعوا فتذهب ريحكم او بل ولا تجادلوا اهل الكتاب اهل الكتاب سلام جګړه مکه دو معنی دي یو دا که مسلمان شي او هغه چې د خپل کتاب حواله ورته جمع سره او یادا چې کته سره مباحثه کې جنگ مکو ادفع بالتي هي احسن وخطري کويکا او کدا معنا کې چې لا تجادلوا اهل الكتاب نو بیا به محمود عام معنا کې چې جګړه مکوا نو بیا به منسوخ معنا د کروس بیا د دې متعلق فیصله راغلی دا ها د جزیه حکم راغلی دی او که جزیه نه ورکړي جهاد ور سره کول شي اهل کتاب بنو قریظه مردان نکړل او چې شال خیبر ته هغه کې ګور غس کې دي کنه قاتل الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الاخر ولا يحرمون ما حرم الله ولا يدينون دين الحق من الذين اوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزيه عن يد وهم صاغرون یا مجادله د اسلام نه پس مکه او جنگ ور سره مباحثه او تناقض مو پیدا کوا او یا کڅو سره بحث کې نو په خطر او په جګړه مکوا او یا مطلق مجادله نو دا ورته به منسوخه ده ها وبه قال حدثنا سليمان قال حدثنا شعيب عن الزهري قال حدث محمود بن سلام قال حدثنا عبد بن بشير عن هشام عن الزهري قال حدثنا علي بن حسين عن احسن علي اخبره ان علي بن ابي طالب رضي الله عنه قال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم تشبيه ولا ريب رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال علي وقضي رسول الله صلى الله عليه وسلم ان عرف من يد ولا تشبيه تشبيه ولا ضروري تقدير لا تشكل وقيل بعثنا من برافات اذا خوفنا بعثنا فانسى جزاك الله بعثنا فانسى الرسول حين قال له ولم يرجع الجواب والمكا ثم سمعته ومدبر لك مقصد پاسولو کیو پاسې دی نو بحث ولې کوي ور بحث سيزان وسات ضرورت سره صرف دومره وتورنا وكان الانسان اكثر شيء جدلا بحث کول کې انسان د بحث ضرورت دی او د موږ نفس خدای په اختیار کې نو هغه اختیار په واقعي د پاسولو کې د خدای د قسم لا پیدو کې ستاره لکه وختي و د کېږي نو وختي و پاسه خوراک کم کوا نظر و پاسه یا ځان ته د پاسې د اسباب مهیا کا نظر و پاسه کوئی کې په خبره ورپسې شه قال الحمد لله ما ذكر اسمه وطارق ولا طارق على المعتمد شپې هغه ټول تم د شپې راخیږي تعقیب مودي او تعقیب ته مناسبت نشته او د تاریخ سره په تعقیب لفظ په قران کې مستعمل دي امام بخاری دا خدا د یو لغت ذکر کوي بل مصر بیا وضاحت کوي اسقبنا للموقد چې اور بل کې ورانا وته جوړه ها وبه قال حدثنا ابو بكر عن الله تعالى عن ابي هريره رضي الله عنه قال بين حديثين قال النبي صلى الله عليه وسلم قال في يوم فقال ان محمد حجر بن الجبال قال النبي صلى الله عليه وسلم فقال فبلغت يا ابا القاسم فقال پورا پنار باندې یو سره خبرې کوي جنگ جګړه کې تاسو دا او پلان کې مت وتاو یو دستونه مغاوي لا چنه کې دا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا منتقل الاسلام ده ها يا رب ان الحمد لله الذي يريد ان يصيب من هذا الامر مرض بمال الشيخ ولا مال الحمد لله بماله اي من ماله ها فقول كذلك جعلكم رسولا فإن شهداء على الناس كما أمرنا غرض استدي یو بل سره اتفاق لره غرض استدي جماعت تلوي دل مرګ کاوا شذ في النار نزان ساتا شذ او د الله پاک مدد د جماعت سره دی ید الله علی الجماعه شابته وقال النبي صلى الله عليه وسلم بالجماعه والله الحج وفي قال الكتاب والرسول علماء دي بدین علماء کوي جاهلان کو بدین نه کوي
ورپسې شه. قال لا قال حدثنا وسائل عن سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يجاب من يوسف فقال يقال هذا لك فيقول نعم يا رجل ما تسلمه حتى لا تبلغ ما جاء الشهيد فقال شهود كما يقول صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يجاب فقال شهيدا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عادتي تكون هذا على كان يكون افراط التفريط نپا کډل جامل یا حاکم فیصله اجتهاد کی او خطا شي او ګوري مخالف د پیغمبر به د علم او کوم مردود دی هغه مجتهد چې اصول ثبات کې راځي هغه له اجر دی هغه ال چې د اصول مطابق اجتهاد کوي او تیر وځي او دا د اصول جاهل دی نه پوهه دی او اجتهادونه کوي ها قال النبي صلى الله عليه وسلم على عمل الذي عليه امرنا فورا وقال عن سعيد اخي عن جوان عن المجيد سهيل بن عبد الرحمن جعل من خير المسلمين عبد الله تعالى سعيد خبير وعليك رضي الله عنه حدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى اله يعود الى القريب والله على خير فقال من جميل فقال النبي صلى الله عليه وسلم اقول قولي كيف هذا قال لا ولا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم یو صاحب دوه غسل خودونه نشته پکې التمر بالتمر ربا ها څنګه لکه التمر بالحنطه بالحنطه والشعير بالشعير شپږ څه دي پکې والملح بالملح والتمر بالتمر والفضل ربا مثلا بمثل يدا بيد والفضل ربا واغيده فاسدا چلولې کړې را دې کوله ها شابته قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتقوا ولا تستنى بسنة أبيض هذا وانصر بثمره من هذا وصلاة الميزان او قدر او جنس چې مونږ اخلو هغه چې اصول مطابق د اجتهاد وتیر ودی نو د خپل ثواب شو وبه قال حدثنا عبد الله بن ابي بكر القرشي قال حدثنا علي بن سليم قال حدثنا ابي عبد الله بن هادي عن عبد الله بن حدثنا ابو بن عن السيد قال هو عمرو بن عاص عن عبد بن عاص رضي الله عنه محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا حكم الحاكم بشرا أعطاه الوزان وإذا حكم بشرا أعطاه الوزن قال حدثنا عن حديث أبو بكر بن محمد بن عمرو بن حاتم قال هذا الحديث وسلم بن عبد الرحمن بن هريرة وقال عبد الله مستري عن عبد الله بن بكر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال حدث على قال إن أحكام النبي صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا بعض حضرات وایي چې بس احکام چې څومره دي کنه دا ظاهر دي چې کوم څومره د پیغمبر مبارک نه ثابت دي اجتهاد ته پکې څه ضرورت دی مو وایو دا څنګه ده لوی صحابه او ابو د پیغمبر علیه حضرت ابو بکر تر مسائل نو معلوم حضرت عثمان تر نو معلوم یاد نه حضرت عمر تر نو معلوم دا څنګه ده چې د پیغمبر ټول احکامات هر چاته معلوم دي چې چاته معلوم دي او په عمل کوي او چې چاته معلوم نه دي نو بل نه تاسو کې د بل څوک نو استنباط او اجتهاد کوي ورپسې شاه باب الحجة على من عتب دې په مقوله د قولها چې ما کانا نغایبې د بعض رضی د مشاهدونه هر وخت به سره حاضرو په دې رد کې چې دا نه ده ډېر غایبین وو مثال در کې ده ابو موسی نو دا امر کې چې درې ځلې استیزانو په کې اجازه دیتا ګورځه چې به مال بینه راوړه چې دا څنګه سره کو نو بینه کړو نو خبر واحد دا خبر نوځه ته کې دا مطلب خو چې خبر واحد حجت نه نو بینه را بینه څه کې بیا خبر واحد دی توثیق یې وخت چې دوی مطمئن شي بدل قیامت بسم الله الانصار فقالوا اشهد ان لا اله الا الله فقام ابو سعيد وقال قد كنا نؤمر بهذا عمر يخفي علي هذا من امر النبي صلى الله عليه وسلم الهان يسترق بالاسواق تجارته هذا عمر بعد پیغمبر دا خبر خفي وا دینو خبر څومره قدیم الاسلام یو څلوي مسلمان دی او دا د څومره پیغمبر سره کثیر الملازمه دی یو جهاد کې دی جدا نه دی هر وخت مشیر دا خبره خفيده نو لازم نه ده چې هر صحابه پیغمبر مبارک ټول احکامات بالتفصیل معلوم وي بعضې به معلوم وي او بعضې به نه معلوم هغې نه به استنباط او اجتهاد پکې ګوره معاذ چې لیږه څه وي ورته هغه ته وایي چې په قرآن فإن لم تجد لفظ دی فبسنة فإن لم تجد فيها څه مطلب چې شوي به وي به پکې ما یو خبره پټه نه پرېږدي خو که تا ته نه وه معلومه
واجتهد برأيي شابته وبه قال حدثنا علي بن عبد الله بن حسن الربيع بن يعقوب الراوي يقول اخبرني ابو هريره رضي الله عنه عن مالك بن سلمان عن عبد بن علي على رسول الله صلى الله عليه وسلم والله موعد به كل ما نسكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فلو اعتراض کو کر چې عمر مده کما ده احادیث ډیر وینا وكان مهاجرين يشرح مسلم دا قدریر مهاجرین تفضل لیکن احادیث انصار تفضل جمع تفضل وكان الانصار يشرح مسلم ولا تسجوا ټول احکام شرعیه د سنت او اوتی دی ظاهر دي او قیاس اورې د دخل نشته او نه اجمالا دا مردود کړه خبره شابته قیاس ساته قیاس منفقم امور کې کو چې کوم امور عقاید سره متعلق دي کې قیاس نه کوي او چې کوم امور داسې دي چې هغه غیر مجتهد فيه دي اصول دي هغه کې د قیاس ضرورت نشته قیاس په مسائل اجتهادیه جزئیه او مستنبطه کې قواعد کلی خو پیغمبر خو دې منتا او د قواعد الاستنباط چې ربا خو دې حرام شاوي چې نه ده خو ربا هم منتقده لیدا لیکن صرف پک سيزونه خو دي او پیغمبر خو په 15000 سيزونه دي ټول نه شي خو او بعضی امور هغه زمانہ کې نو دې زمانہ کې شتا تو باندې ګڼل تکم دي تاسو پیګه په خبره یا کړې په هغه زمانہ کې کم دي دا اوسره وته دې سره بس په ټول جزئیات پیغمبر خو دې شي نه دې وجه ضرورت بقیا راغی ها فشهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله وحتى من مقال ما يخرج من الناس شيء يعوم في مملكه كل كان عليا وولد عن رب الحق على كل شيء تجرب منه طبعا لا ترجع نبي تقریر د پیغمبر حجت دی د صحابه او د تابعین غواره تاسو د انکار د نبی رسول الله نه حجت تاسو انکار په منقاد الشرع تیر شوی دی لا من غیر رسول او کتب چې په کتابونو کې بیا تقریر د تابعین او د صحابه وروړي ولې دا صرف د توسط د پاره د یو شي د احکام او مضبوطه ول د پاره نو استنباط خو د پیغمبر د خپل فعل او تقریر نه کیږي او دا چې موږ د صحابه او اقوال او آثار پیش کوو اصل لپاره پیش کوو د تایید لپاره پیش کوو شابه یو ځای کې د پیغمبر قول بل ځای کې د صحابي قول دی بیا د پیغمبر خبره یو ځای کې د صحابه پیغمبر تقریر دی او د صحابي قول دی هغه تقریر باندې د صحابي قول بلاد لیکن یو ځای کې د پیغمبر قول او صحابي دی او تایید سره حاصلې کې پوښتې شو یو ځای کې د پیغمبر قول فعل تقریر دی او ورسره او دغه په مقابله کې نه دغه په حمایت کې هغه سره مناسب ده صحابي څه کې چې د تابعي اثر د تابعي څه کې د تبع تابعي اثر دی هغه موږ تایید لپاره پیش کوو تاسو صحابي طرف ته د امام صحابي امام محمد کتاب الاثار ته نه ګورئ دا څنګه دا امام احمد ابن حنبل مسند ته نه ګورئ دې مسند اثار د صحابه او تابعین په کې نقل کړي امام بخاری ته نه ګورئ چې شعبی دا وایي عطا دا وایي ترجمه الرب کې نه ذکر کړي دینه چې کار کړي زربرتاوی بس سنت کتاب الله سنت الرسول کتاب الله سنت الرسول یا د بخاری نه ترجمه ټولو باسه او دې یقول شعبی وای کنه وای دی په دې او یقول عطا تابعین او اقوال نقل کی په ترجمه الباب کې او خپل راځي مضبوطی نو که سموت لکه تابعین او صحابه او اقوال دغه نه ورکه اعتماد نه ورکه نو بیا خو د بخاری د پاین ټول شي بیا د کتابونو کې مصنف د ابن ابي شيبه او موطا د امام مالک استاد را روانه ده څومره احکام دي په ټول احکام احادیث مرفوعه پکې او اثار د دنیا اندرې کوم نو په شی په خبره او دا آثار د صحابه او آثار د صحابه او څخه د تابعین او څخه اتباع تابعین دا موږ دا تایید د پاره دا حجت ګڼو په دې ماته وته وسلام مثال در څه تاسو کوي شي دا کوټه په څه باندې نه را په دیوالو څه دینا په دیوال باندې تاسو ته ځکه څه چې کوټې دي په خوا به پخې کوټې دي په خوا به د کچو دیوالونو کوټې جوړو نو هغه ته به شاته د دیوال دی وېستا داسې پلن یو ځای جوړ کړ څه به هغه ته پښتي ولې چې د دیوال ته وبونه درې دا دیوال کمزور دی چې په کچه دیوالونو نو دیوال باندې باندې ولا په څه ولې ورته پښتي ولې جوړه د دې دیوال د مضبوطولو لپاره
څرنګه آثار د صحابه او تابعین او اتباع او تابعین دا پښتیانی دي اوس په پیښه پوسل به نشي اوس په مثال پې کړئ اوس په دې پښته کوټه نه جوړي دا دیوال نه وي صرف پښتیانه وي دا دیوال نه وي او صرف پلستر سیمنټ کلاغون کړی وي نو کوټه په نه جوړيږي نو کوټه په دیوال دا لیکن دا پښتیانه دا ضروری دی ورته دا زو سر پسې شاه قال حدثنا عبد الله بن معاذ قال حدثنا شعبة عن قال ابراهيم عن محمد بن الزهري بن عبد الله رضي الله عنه وعن عبد الله ان الرسول كان قلت تعالى بالله قال ان الله يحدث على ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم باب الاحكام الذي تورث بدلائل وكيف معنى دلائل او دلالت معنا د تقریر او تفسیر آسان باندې شابه وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن الخير وغيرها وسلام كل بدل على قول فهو يعمل الصلاه خيريه وسلام النبي صلى الله عليه وسلم عن الزاد فقال عبد الله وحرم والى قال النبي صلى الله عليه وسلم د پیغمبر په مایده ذات ورل شوی دی ابن عباس له استدلال کوي چې حرام نه دی ولکه حرام وي پیغمبر به خامخارت کړي د استدلال شو د تقریر د نبی رسول الله نه شابه دې چې نو جوابونه ما کړی دي ښا نهارتم عن الذب والضبع والبطيشة قال ابن عبد الله عن الصالح السمان عن ابراهيم رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال خير الصلاه بالرجل يحول ولرجل على رجل قال إذا قال الله لله على الله عرض السماء قال في كل هذا الكتاب والرب كان له احترام ورانا قد لها مستقبل شرف وشرفين كان له الله واحترام له وعمل ذلك وشيبت مولاه بالايات وبه كان الاحترام له وهي ذلك الرجل ولكن من هذا لم يتعاطى ولكن الحمد لله لله على كل حال له ولكن كان وجاء وهي على ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أحسن الله عليه إلا هذه الآية الفاضلة على الجامعة ومن يعمل استدلالكم ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره خرد چاله ورک تام یو خیر دی يرى أجره ویګه بخوا استدلال فرق ځکه پارامه چرګوټي دی چاله ورک اګه دی چاله ورک یو پن خشاک دی چاله ورک یو بوجه بوست چاله ورک ولا پتہ دی استدلال ورک ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ورې سره پیغمبر استعمال با دا استدلال د خلیل نه په کثیر باندې یو معمولی ذره کې پاغه کې اس خیر د دنیا او د نشتا او هغه کې الله اجر درکړي نو په طریقه دلالت النص استعمال شابه هغه چې ډیر خیر پکې په طریقه ولا په الله اجر لا تقل لهما اف ولا تنهرهما لا تقل لهما اف ولا تنهرهما دا ته معلومه شو او دا ټول جزئیات په قران کې کوم ځای دي او د پیغمبر په حدیث کې مطلب څوک چاله چشمه واخلي او ولور کې خیراتي ثواب پکې شته کنه نو خایمه ته قران حدیث چې چشمه وځي څوک چاله غړې واني چې په دې د مانځه او خاط برابر او ثواب بدیو شي لو خایمه ته په قران حدیث کې سم او دې چې ماته په قران حدیث دا ستاسو برګ رومال چې دا په سر کړی دی چې تاسو چاله ور کې دا والا او دا منجله مو سره په سر کا دا ماته قران او سنت کې وخا شابه دې کې ثواب وخا چې تماته په قران او سنت کې وخا چې پلان په د مازیګر مو وا ستړي وخا کوم دی راغلی کم دی راغلی چې پلار په سر نه و کم دی راغلی چې پلار منا پرداو سره پرداو ټوپونه پیو کم دی راغلی چې مونږ خپل نه راکاږه خای کړه قرآن کتاب الله سنت الرسول شابه تاب استدلال کې حضرت استدلال اجتهاد بکې ولا تقل لهما اف چې اف معمولی ایزا ده او ممنوع شو چې کومه کې زیاته ایزای په طریقې علامه تقدینا معلومه شو چې معمولی ذره چې اس د دنیا خیر پکې نشتا هغه کې خیر هغه کې ثواب دی نو که چاله دې غړې ورکړه چشمه دې ورکړه سور رومان دې ورکړه سپلې دې ورکړې وې شي په دې زمانہ کې میخه دې ورکړه غوا دې ورکړه میخه کوم دې په حدیث کې وایي میخه دې چاله ورکړه چې دې نه پهلا شاه خلا دې ورکړه چې دې پیس کا ویږي په خبره معنا څه د دې سجونه
نګور بعضی امور د حضور پاک زمانہ کې نو د زمانہ کې شته او بعضی او پیغمبر قواعد ذکر کوي پیغمبر خو جزئیات نه ذکر کوي که جزئیات ذکر کول نو بیا بعد د قران په شان ته د احادیث د پیغمبر علی السلام د دومره کتابونو دغه جامع صغیر او کبیر او زیادات او سیر صغیر او کبیر ټول یو ځای کې او شامی او عالمگیری او دا ټول یو ځای کې جزئیات هوا مجتهدین کې استنباط کوي ورپسې وبه قال حدثنا إلى قال حدثنا يحيى عن رسول الله صلى الله عليه وسلم عن عمرو بن النبي صلى الله عليه وسلم قال حدثنا عمرو وقال قال حدثنا سليمان بن يزيد وقصير قال حدثنا مسعود بن عبد الرحمن بن شيبة قال حدثنا عائشة خبر حدیث کې شته نه حدیث کې ودی چې حدیث کې نشته نه ما ور خپل په ماجیګر و حدیث کې شته چې ما خبر خلاص لاندې خبره ده دا په حدیث کې شته چې ما اما رسول چندې په حدیثو کې شته چندې ورکا دا زموږ د سبقونو ترتیب په حدیث کې شته دا بخاری خود په حدیث کې شته پیغمبر کوم دی ویل کې بخاری وایي دا په دې خوشاله کې به وګور پیو ته بل وړي دی سبحان الله ته وو پته سبحان الله کار نه کې جیب تلاش کا زمونږ دلته کې یو مولوی ته دی ډېر خطرې دی خدای دې خوشاله کړي چې هغه دې جمعات کې امام دی عارف مولوی سے وی او سړي ته وی چې مولوی سے تاسو سره مړي راځي تاسو نه امام دې جیب تلاش کا ته مې پته پرې د جیب خپل تاسو ګورولې مې تاسو سره مینه د دې او پیدا پکې سره یا ځان یو سړی راځي عارف مو چې ډیر اجستاري هغه خطرې لري په چاره یو سړی راځي نو ماته وی چې مالي او پورتل وایي او شربت را پاتې اجست دې لري جمعه دې مناره والا جمعه کې پرې چاته د امام دفتر کوم نظر پورا نه لګي نو ما سره پیسې نه وایي چې دور والا دې کوکا کولا مو راو نور نه نه چې هغه سودا واټه چې وینځه نو پیسې راکړل ولا چې پیسو ته نو کته لاره چې دین نظر لګی دی نو 300 روپو نوټو وې دې ځکه خوشاله شو وې دا خوشاله نه مې ټوپ کړې چې ټوپ نه دې پکې نه ساو یې خوشاله ومه کور ته روان شو چې روان شم چینچی ته وخته کټانګې ته نو یا کټانګېوال ما ته وایي چې بابا پیسې راکړه نو ما ورته چې بچي پیسې خو ما ته راته مې ته چې راکړه پیسې نو هغه د خولې نه ډېر خلاص دی ډېر کنځل کوي توبه ډېر کنځل کوي نو ما ورته وایي چې اوس یو ډالر راغلی او دغه 1500 روپۍ راکړي نور څه نشته دغه یو ډالر راکړي اوس دې نیم خبر هغه مخکې ناست هغه وایي چې جیب کې واچ هغه ډله به دې کړی یم بوله ډله به دې خالد مونږ به جیب وځوي مونږ یې چې بدل تا وځي دا کنه چې تاسو کې مخکې اوسې چې تاسو کې یارو ته په خبر تا کړی و چې تاسو کې چې کله مراد یو داسې طبيعت بدل ورستړي نو مال عارف پولیس براواله عارف پولیس ته ورو او نه ته ورو کې تقالیو په خندا ورو له خندا دې پښتو وځړې دي او په دې شه عليه الصلاه والسلام صلى الله عليه وسلم حديث من قبل السنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لي من قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال صلى الله عليه وسلم وسلم قال لي من قال يا صلى الله عليه وسلم ولا توصح يا خبر لا تفصيل رسول الله بعد ده بقى اصل څه خبره ډیرو امور کې رسول الله مبارک تفصيلات ندي ذکر کړي وجوهات شتات دی نه ذکر کړي دا ورته حیات یو توزینا بها ما یو کوم چې الذي يريد رسولهم وجذبتها الي په میکلا چې تاسو څه تفصیل لري ویل چې په پلا کوم ځای کې کېدو څنګه کېدو په کومه طریقه کېدو
دا خو د حیا سره تعلق دی نو بس زه پرې پوه شم استدلال نو پوه شو چې د هغې مطلب سخت دی د نبي علیه السلام شابه دی وبه قال حدثنا عبد الإسماعيل قال حدثنا معاذ عن يوسف عن حديث جبير عن عباس رضي الله عنه عن محدث وحدث بن الحارث بن عامر بن عن النبي صلى الله عليه وسلم قال عجبا ولعن النبي صلى الله عليه وسلم ولدينا لنا استدلال من الممكن من الجبع مناسبت حق دینے استدلال ہوئی ہوا تینوں سے بس ممکن خارا ہو لیکن رسول اللہ مبارک خبر رد کا یہ نہ تقوا انی اصلاح نہ تراجی یہ من پورا استدلال نہیں سو سین شو یہ سو کم ذات یو عام مجلس تدی دا بنس یہ سو منزل دی دا دین استعمال ہے ہاں مطلقاً حرام نہ دا دغه تبی اخراج وش في لا استدلالات تكين علماء الكرام ها ولم يذكر إليه كما عن تفسير على علم من يقول عن الحديث الذي قال عن الله تعالى يقول بين عن سنه وعن قال حدثنا ابي علي قال قال محمد بن عبد الله بن عبد الله عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في شيء فقال حدث عن قال عليه يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لم تسمي فجواب قال باقي لا اله الا الله صورة كيف تستشعر لكن تو بس شنا چې پاکستان کې اعلان ته خو دا خله حرمت سره تعلق دي وړي خبرې خو نه دي ولې چې تورس کې دا خو ګناه د پیغمبر نه اسکه شنا ولې اسکه دا خو ګناه د رسول الله مبارک خو نه اسکه سپینې ماهي ولې خوري دا خو ګناه د پیغمبر خو نه خوري غټي روجي ولې خوري دا چارته دي مې والا هغه خو نه روجي وي اورز ټماټر وخای ولې خوري دا خو ګناه ده دا په حدیثو کې کوم دی تاسو کوی کې په خبر ولې استدلال وکړو استدلال څه پاس چې کوم سیده څنګه دی کلو من طیبات ما رزقناکم علماء وی اصل پاشاو کې اباحت ته الا ما خص الرسول مګر چې پیغمبر ته کوم خاص کړی دي بس هغه باقي خدا دومره جزئیات تاسو شماري یو دکان ته چې ورشه د خور دونو څومره سامان کې پروت چپس تاکي اوس خلک خپل ماشومان دا نور څه چې د دنیا په توکي پراتري په المارو کې دکاندار یې خاصي د دې ټولو جزئیاتو بیان نبی کریم صلی الله علیه وسلم کړی نه دی دا شو اصل پاشاو کې بحث نص قرآن نه عموم معلومات او چې کوم ځای کې تخصیص راغلی دی په حدیثو مشورو کې یا کوم ځای کې تخصیص راغلی دی په بل نص قرآن کې اب ته خلاص کوئی شي مې خوینه ته په حدیثو کې نو قرباني په ممنوع ده نو خوريه والی حدیثو کې واقع ده نشته مې خوالي خوري ترا کماله کوي حدیثو کې خدای مې ذکر د قرباني لپاره چې قرباني په مکوا او د دې لپاره نشته خوريه والی حدیثو کې پیغمبر مبارک حدیث کې خوري د څنډه خو خوري درو واحد چې دا حدیث اطلاق په لغت کې د جاموس پکې وسم عرب میں سے جاموس ہوئے اطلاق د جاموس پکې جو جواميس لا تصور پکې جاموس باندې خصوص پر اهل لغت اطلاق بچا کوي تصور خبر خلاص کړه او کله اصل پاشاو کې حل دلیل د حرمت نشته دلیل د حرمت څه شي دی هغه سيزونه منتقود دي چې کوم ګندګي وي او ګنده سيزونه نه خوري اهل حیوانات کی حالات الا ما خص الرسول دا په ما خص الرسول کې نه راځي الا ما خص الله او ما خص الله کې نه راځي یعنی تورې ماهي سپینې ماهي دا ټول په حدیثو کې نشته د لوبیا باقلا نو علماء لیکي دا په حدیثو کې ذکر نشته بل شي تا جاهل تاسو په دې په خبره مختلف اشیاء د دنیا لیکن عقل من موقوبات چې بس کلو من طیبات ما رزقناکم الا ما خص الله وما خص الرسول چونکه حرام لږ دي حلال دي نو قانون دار چې خلک لږ ذکر کې چې دا مخه باقي چې څومره دا طالب دی نه راځي باقي دې ټول راځي نو ډېر څوک نه ذکر کې لږ ذکر کې هغه ډېر مستثنا دوسر روزه اشاره
لقم خلصوب دي لا تدل على الكتاب عن شيء وقال ابو يمان اخبر شعبا بالكوفي قال ابن يحيى بن عبد الرحمن تداوى عليه بحديث صلاه من قريش بالمدينه وذكر عن العطاري وقال ان كان الناس من هؤلاء المحدثين الذين يحدثون عن الكتاب ويكتاب ويكتبون عن اعراض لا ينظر عليهم كلمه وبه قال حدثنا محمود بن بشار قال حدثنا محمد بن الله قال حدثنا عن عجيب بن طالب عن ابي حديث بن عبد الله عن هريره رضي الله عنه قال كان عن الجبل قبل الله بالعقلانيه يقولون عن العربيه لا تقبلوا الشيء ولي الكتاب منسوخ ده شابه ما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تصديق فتوى كده شيء محرم ده ولا تكذبهم كده شيء اصل حكم فقيه وتثبتنا لك وقل آمنا بالله وأنزل إلينا وكتاب الذي نزل على نبيه أحد تقرؤون ما أحمد من شر وقال حدث من أهل الكتاب فضل الكتاب له وسجدوا وكتبوا يأتيهم الكتاب وقالوا بني عبد الله يشتر به ثمنا قليلا يا ناس ما جاءهم من العلم عن الله والله ما رأينا منهم رجلا يسأل فإلا يوجد عليهم باب عن النبي صلى الله عليه وسلم عن التحريم الى ما يعرف اباحته وكذلك امره نحو قوله حين احد يصيب من النساء وقال جابر ولم يعلم عليه ولكن احلهم من الامر قال معصيه فينا عن اجتماع من هذا ولا كان علينا وبه قال حدث المسلم ابراهيم عن المسلم قال اعطاهم قال جابر نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن التحريم دا الا مستثنى التحريم نهى يسيزون ما حرام نهى النبي صلى الله عليه وسلم إلا ما يعرف إباحته أغي سباقي عطف إذا كم سيز إباحة معلوم دي بس أخرى بس خلاص هذا أو أغعام سيزون لي ورده استثناء نهانا نبي التحريم نهى وربسيشا كذلك أمره نحو قولي حين أحلوا أسيبوا من النساء ذيك يوم بالقيد أولا قم نري مزيدار بشي باب نهي النبي على التحريم نهي النبي كالنهي ده كذا بار رازي ده تحريم ده بار لك امر كده وجوب ده بار رازي عند بمعنى ده على كم تكتا وكذلك امره امر ده وجوب ده بار رازي لا شو خبره الا ما يعرف اباحته ده مستثنى شو بيع او وقت ميموي نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن التحريم شيء ما حرام يفضان بعد خلاص شو إلا ما فإنها النبي صلى الله عليه وسلم إلا ما يعرف إباحته والبسيشة قال حدثنا ابن جرير قال ابن عباس قال ابن جابر عبد الله بن جلال قال عن في هناك معه قال احدثنا اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من حج خالد بن الوليد مع عمر قال عباس قال جاء محمد النبي صلى الله عليه وسلم وسبحان الله عن معلومه بالحج فلما قدمنا على النبي صلى الله عليه وسلم عن محله وقال احدوا واسيبوا من الانسان قال عباس قال جاء محمد عليه ولكن حل امثلهم وبلغنا نقول لما لم يكن بيننا وبين عرفه الا قبل ما كان الى لساننا فنجي عرفه فتذكر ولكن الرجيع فقال يقول جابر بيده هذا وهذا قال رسول الله لا تولى قرطان دان من دين فلعلمت ان يحتاج بالله وحده وعمله ولا نزل على فالذين اباحه معلوم جمعه اذا كم لك امرك احل اسيب من النساء نهي ونقلع بذاك مباح شو اباحه معلوم شو قال استقبلت الى تدبر مع الذي علينا وصلنا وصلنا علينا هذا الله وحدنا بالوالد علينا في حال جبرنا وليس أحد من عبد الله بن كثير رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الأمر يبقى حتى قال شاب زين هي معنا سنة خاصة هي السلام وليس لها إنسان كلام الرحمن الرحيم عن الله في هذه السلام هذا حرام صراحة عن النبي عبد الله رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم القرآن ما كان رسول الله فإذا اختلف الموضوع عن قال رسول الله كان يعصر الرحمن سلاما وليس الحديث عن السلام عن السلام ثلاثة حدث عن قوم ثلاثة عن الله الجليل عن النبي رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم القرآن ما كان رسول الله فإذا اختلف الموضوع عن قال هارون فحمل الأول على حدث عن إبراهيم قال رسول عن النبي صلى الله عليه وسلم وليس الحديث عن إبراهيم رضي الله عنه عن شام قال عن سوريا عبد الله عبد الله عن جعفر رضي الله عنه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وفي الليل رجال في محمد قال هل تقول لكم كتاب من تقول بعض قال النبي صلى الله عليه وسلم عليه فقالوا رجعوا بعد القرآن حتى لا يوقف عن لا كلام ويقول قالوا يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء في بعض ويقول قال صلى الله عليه وسلم عن قال والله ما نظرت في درجه عن رسول الله امرهم شورى وفيك اشاره ستري كم ذاك وحي كم ذاك تدبير مثلا نہیں معلوم علماء د خپل منځ کې مشاورت کوي اوسم بعض مسائل داسې دي چې مسائل جديده وته وي
هغه له فقاد کې د علماء د مفتیانو کمیټې وي او په شورا مشورې سره فیصله کوي. دا مشوره رسول الله مبارک صحابه سره په کومو څیزونو کې کړی دا. څو کوئی په هغه کې چې وحی پکې نه راغلی، څو کوئی په امور تکوینیه او دنیویه کې، او څو کوئی نه په جهادي امور کې. او ولې مشوره کوله؟ محتاج مشورې ته نه دی. ولې؟ چې څو کوئی وحی نه راغلی خامخا پکې محتاج دی. څو کوئی جهادي امور، انتظامی امور، هغه تجربه سره تعلق لري، خامخا پکې مشوره کوي. او چې څوک مطلق وای هغه بل جواب کوي، هغه په دې مشوره کې یو قاعده دا ده چې مرګري خوشاله شي په اعتماد دی، خوشاله شي مرګري چې په موږ اعتماد کوي. او یادا چې د مرګرو ریښ کار شي چې څوک اتباع کوي. لکه بدر هلته کې ورته د بدر د متعلق مشوره وکړه، نو ټول وی احد متعلق مشوره وکړه، عبد الله بن ابي او بعض کسان وی نه ور پتاو لګیږي چې نو دې کې د مرګرو آرام معلوم شي، په مرګرو اعتماد شي. او بالخصوص هغه امور چې تکوینی دی کې الله وحی نه راځي، یا انتظامی امور هغه د تجربې سره تعلق لري کې وحی نه راځي. بعض امور په خپل الله پاک په مشوره باندې پریښي دي. ورپس بار المسلمون حسنات هغه کې بیا جمهوریت دلیل دی، اکثر علما کوم فیصله ورکي، بیا چې کم اقلین پاتې شي هغه د مخالفت تقریبا شذ فینا. بعض خلک دا وي چې یو مشوره قائمه شي، یو دوه درې کسان لري قائمه کې د هغې خلاف فیصله وشي، دی بیا ځان له بله ډله جوړوي. زما رایه ونه منلی شوه، د عمر رایه خو ونه منلی شوه په احد په بدر کې په قیدیانو کې، هغه خو ځان د تنظیم جوړ نه کړ. تاسو پوهېږئ په خبره؟ او د عبدالله ابن ابي رایه ونه منلی شوه، ځان له تنظیم جوړ کړ. نو عمر ځان له تنظیم جوړ نه کړ، نو کامل مؤمن پاتې شو. عبدالله ابن ابي ځان له 300 ډله جوړه کړه، منافق شو. نو رایه چې او نه منلی شي، نو دې بیا د هغه اکثریت چې من شذ فی النار لدي نه دي. پس یو خپله رایه پیش کړه، که ده ته حق هم ښکاري، خو اقوا اکثریت ته فیصله په اکثر ده. هلکه موږ خبر پوهېږي؟ ورپسې شه قبل العزم والتقييد. عزم دوک بیا د مشورې ضرورت نشته، او قبل التقييد که حق درته پکې معلوم و، وحی پکې راغلی وه، مشورې ضرورت نشته. فإذا أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم تقدم على الله ورسوله وشاور النبي صلى الله عليه وسلم يا بدأ في مقام مقام دخل يوسف الإمام في المقام والخروج فرعوا له الخروج فأمر بسلم فعزم يا والنبي أقيم بس فلم يمل إليهم بعد العزم شابتي وقال هذا النبي صلى الله عليه وسلم ويدعوها من رحمه الله وشاور عليه وسلم التي مرأها فيها بالبيت هذه كورة واحدة ولا قليل عايشين مثلا كذي سر مشورة القرآن فتنعون ما حتى هذا القرآن لاغي بیا چې تاسو دونو چې کوم کتان ورمه د قذف کړی و هغه دې بیا حد قذف ورکړم. لكن حتى الله وكان الأئمة بعد النبي صلى الله عليه وسلم يستشيرون المعنى من عن الجمهور المبادئ. واجب حرام کې باندې کې شابته وليأخذ بأنها بيضاء من حد كتاب السنة لم يتعدوا إلى غيره اختلاف النبي صلى الله عليه وسلم على أمر الوقت واستشار عنه وكذا وقال أمر بالمساجد الناس وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في وقال الناس حتى يقول لا إله إلا الله فإذا قال لا إله إلا الله فإن دماءهم وأموالهم لا بحق والإنسان على الله فقال أبوك والله لو قال لنا أن فرق بينما جمع رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم يتجاوز فإذا كان عنده فضل رسول الله صلى الله عليه وسلم الذين فرقوا بين الصلاة والزكاة وأقاموا رسول المسلمين وأحكامه وقال النبي صلى الله عليه وسلم من قتل الذين قتلوا وكان القرآن أصحابه مناسبة سبب في مشورها وقلت يا شباب وكان وقتنا القرآن حكم مبادئ شو بيا بيجا مشورة سنة تتعاطني موضوع الصلاة بيان وإذا حدثنا الذي عن العزيز بن عبد الله قال حدثنا إبراهيم عن سالم عن الشهاب عن الشهاب قال حدثنا بن أقوال المسلمين وأحمد وقال وعبد الله بن عبد الله عن عائشة رضي الله تعالى عنها إذا قال تعالى الذي قال فتعالى رسول الله صلى الله عليه وسلم وسلم بإذنه سلم الوحي يسأل الله ويستشير ما في ذاته إلا أن وصل وأشار إلى الذي عن براءة وعليه فقال فيجزي السلام عليك ولسان الله تسلم وسلم وجليل لك السلطة وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه قال على أي شيء يريد جليله قال عليك أمرك أن تكون أنها جالسة عند المسلمين وكلام عاشيها يفتح ذلك الكلام والقرآن عظيما لقال يا معشر المسلمين ويأمر من رجل بلغني أذان عليه وقال عليه تعالى إلى خير وذكر على عائشة. هذه كلها مشورة يا ابن خاتمه د کتاب د فراق اهلیه کې اشاره ده. فراق
شابته قال حدثنا يحيى بن زكريا عن سالم عن هشام عن ابي عائشه رضي الله تعالى عنها عن رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله وصحبه وقال ما تشركون عليه في قوم يشركون عنك فعليك عليهم سوء وعن عروه قال فاخبر عائشه بان قالت يا رسول الله يا رسول الله انت الى عين فاذن لها فارسل معها غلاما وقال له ان الكلب سبحانه ويقول لنا ان نتكلم بهذا سبحانه هذا وكان عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم.